نو فعوام کی دا مشوره دا چه دا جمعه پا رز عرفشی نو دا حج اکبر ده پا دا سه مشوره شوی دا لی حج کم ده نو دا حج ده وڑو که حج عمره دا او حدیث کی رازی چه اورز دا عرفه دا زکر حدیث کی رازی الحج و عرفه پا حج کی لی رکن دا عرفات و رز دا علی کرم اللہ وجہو ما دا نبی علیہ السلام نا تفوسو کن دا حج اکبر دا غل ورز دنیا اختر دا حج اصغر عمرہ دا زکا پٹول کال کی کیگی افضل تراجیم لی حج عرفا ار ورز چی جمعی ورز لازیمان دا یا لی حج حج ولک حج عمرہ او عوام کی چه دا مشوره دا چه پکن کال عرفا پرزی دی جمعه واقعیشی ناغ حج اکبر دی اصلیت دی نسیوار نی چه ناسافی تور دا نبی علیہ السلام حجت الودا شو فدا که عرفا دی جمعه پرزا دا پخپل زیر یو فضیلت ضرور دی مگر دی ذکرشی آیات تا مفهوم سر دی تعلق نشتا معارف القرآن کدا جمعه ورز عرفه نه وه بل هم وه نو دا هم دي وایي هره ښځه درخانۍ ده چې خاوند یې سنو بري چې تا الله حج له بوتللې او د عمره درته د عرفات ورځ درته نصیب شو توبه دې قبوله شوه دقه حج اکبر دی خو دا ویله ده چې نبی علیه السلام کوم حج له راغلی و نو د قدرت کرشمه دا وه چې جمعه او عرفه یې وه نو ښه ده زم چې اول ځل الله حج له بوتللی وم نو د جمعې په ورځ عرفه وه خلکو مبارکی را کول حج اکبر دې مبارک شه بیا م الله رسته درې ځل بوتلم الله دې بیا بوزي په بهر حال نو دغه لازمه نه ده خلکو هسې مشوره کړې چې حج دې قبول شو نو چا راورځي که هغه د جمعې ورځ وه که نه وه بعضو خلکو کې حدیث ذکر کړی دی چې دا د دغې حجونو عمره ثواب دی د بلغۃ الحیران په حاشیه باندې د زاد المعاد په حواله لیکلی دي چې دا روایت باطل دی لا اصل له عن رسول الله ولا عن احد من الصحابة والتابعین زاد المعاد حاشیه د بلغۃ الحیران 350 صفحه نو دغه خبره دغه روایت داسې قابل قبول نه دی قوي نه دی زاد المعاد او نور لیکلي إلا الذين مغرا كسان چلو زسو کدی مشرکان نا دا دو ڈلوی بنو زمرو بنو کنانا او دیسرا نبی علیہ السلام لوز کلو او دو لوز کلت پا بندو او موقت لوز خاص مودے معلوم او او دی لوز مات کلے نو نا لوز دیتا لوز پورا کئی مگر آکا سان چلو زمو سو کدو مشرکان نا دیکھم نکستا سن چشے و غلبے و نکلبتا سو آدم چالا پورا کئی دیتا لوز دے دمو دی پوری اللہ من ساتی دے پرزگاران سان دعوه دا سورت او بیت تا سر سلگی چه کم کفار محاربین دی یا لوز موقت تا پورا کئی بیا جنگو کئی کلا چه تیری شو عزت من دی میاشتی زلح جم و حرام نملک المشرکان چرتن جی بیا متوینی سی قیده می کئی کی نج دی تا امور ساد پارا مورچا کتو بیا و کل تو بیزی کروی در امون زکاة ورکو پرید و ایلاد دی اللہ بہن کیا میرا بان دا بلا ڈالا دا دا مستامینینو چه دا کافر دا ملک نسوک تجارت لراشی سیلگری لراش ستا دا ملک زوالی نصب ورطانوی که او کس دا مشرکاننا پنائی والی لطانا پنائی ولا ورکا خو پنائی با دا صد پارا ورکی من سوال حکومت سونا دفاع کئی سو ورطا پورتا همی شکاتے خو دا دین خبر ورطانکی د دین د مراکزونه عبادت ساتي لا اوس په څوک وند راځي بار ملکونه نن ډېر په پابندۍ اوس ویځي پابندۍ یا د دې ځینه څوک ځي نو حج عمرې له نسونه تکلیفونه ورته ورکوي نو دا د دې دپاره ته ورکه حتی یسمع کلام الله چې راشي د قرآن درسونه واوري او خدای مسلمان کړي په دې خو درسونه ځي ته دهشتګردي وایي ثم ابلغه بیا ورسوم امن هو زیاد امن ته سرحد پول و سلاش چیزا برو بخیر زمین پی قوائی دا کال نبازیت کافر پا خپل ملک نفری دی دی طول مروسی گی ناگئی واچی نویت ملکو آلی ذالک دا پا دی وجا بیاننہم قوم اللہ یعلمون چدا یا قوم دی نفری گی سلور موانی رو یو معنی دا دی چلاوز سرن بشی مشکان للاوز پنیز دا اللہ و پنیز دا رسول
لاز باندھے مت روزہ پخلا بدر توئی چستان درونی معاملات کی گوت نواما اور پکیبا اخپل کار کئی مگر آ کسان چتا سلوز کرے پنیز دی جماعت عزت من دام آگا دو ڈالی دی بنو کنانا زمرا پا مست قابل سو پری چنیق پاتش تاسلا نمی قدر گیدیتا اللہ من ساتی دو متقیان سا سالس علانو دو جہاد چو پلاوز اعتبار نیمامک کشماری لیو سرنگ بشی والا لاوز که غلبو کی پتاسو نمی گوری پتاسو کی اللہم قسم تا والا زمان اخپل والایتا اولا مانا لا يرقبو فيكم غري فتاسك الا نخفل وليتا ولا زمان لوزتا ندو مشرق لوز اخفل ولي وقسم لر اعتبار ني چه غلبه قرطو كحسان وي وجدنا هم كاذبا الا هم وزل الا والعهد لا يكذبو الا قسم تنگوری او الا خپل علی تنگوری ولازم مولا واستنگوری خوشاله کئ تاسو په خلو انکار کئ زونه د دې ذات دین دی فاسقان ورکئ په اتنه د الله دنیا لګاوختی د لارې د الله نه دی چې د بد عمل چې دی کئ د سل سو مشبارلو وګوري په ایماندار کې الا خپل علی ته ولازم مولا لا واست د دې ذات کوم کی بیا توبه رااله کته بیا وکړه و درولو مزار ایک زکات رو نستا سدی پدین کی آوازه بانواتون دا قوم دا پارا چی پویگی کما تکر لوزون اقبل پس دا لوزون قسمونا پس دا لوزونونا او تانه اوی الستا سو پدین کی زیمی دیا مستامین دیا ستا ملک لرا غلی خو پا اسلام با اعتراضونا نکید اسلام عیب بانا لٹی اسی پا دلائل اقبل خبر شکاولی و دا تنقیس او دا تنقیب پا شکل دل تزنی زمانو کانا ناغی پا غیوا دفا کی دا توحین رسالت پا دفا کی بیا سوک توحین اوک رسوک پی پیکش نیستے قلار کانا اگا کمچه دا قلیتینو مشروع یا غزمان گورنرو ندائی دا سی تانبا نکی خیر پا دلائل او خبر کئی کئی دی خوچی پا مسلمان ملکی او دا مسلمان پا ملکی پا دین تانا کئی پا پیغمبر اعتراضی پا خدای اعتراضی پا جہاد اعتراضی دا من لو جس پا کاوالے کئی دا بے اسلامی ملکا پا کار دی چی خاتمی کی زکا قرآن وی وَإِن نَكَسُو كَمَاتِكْرَ قَسَمُنَا قَرْ پَسْ دَلَوْزُنُنَا او تانیوی الاسلاسو پا دین کی مفقات الامرک امامان دا کفر امشاران امشارانی ذکر چه مشر علا مرکی نکشر باتی برات والی ذکر دی چی دی لا ایمان لهم قسمنا نیدیلا ستا دا ملکی زی خیستی دا لوز کڑ دا قسم دی استا دا مسلمان ملکی استا پا ملکی دا دی دین عیب لٹی نلوز لیتبار نشکانا دا پار دا دی چی دی ایمان شی پا دیز علماء ویلی دی چه دلل دول عباز علماء چه کل سڑے تان پا دین کی کئی ادا کافر دے تان دے توائی چه دسی نسبت و تکئی چه غلائق نئی قرطبی زجاج ادایات و عجبی قتل دا غزمی چه تانا پا اسلام کی کئی زکا غلا چه منگا امن ور کرنو مشروط تا دے چه پا اسلام با اعتراضینا نکئی چه ویکنو لوز امات شا تفسیری کبیرا دارنگی مطی سے ویلی چھ پدار اسلام کی غیری مسلم زمینوں کو اسلام پر علمی تنقید کی تو اجازت ہے لیکن تان و تشنی کی اجازت نہیں و ظلم دا ملک پاکستان پاکستان کا مطلب کی لا الہ الا اللہ دا پاک و خلق و وطن دے الحمدللہ و مسلمانان پاکی دے رسیب یہ بس سبب کی ناولی می و اثر پاکی خکلی مسلمانان دی نو دا دا پاک و خلق و ملک دے پا دے کہ اس اقلیتون دی چوڑین پاکشتا چنگڑین پاکشتا اندوان پاکشتا سکان پاکشتا انگریزان پاکشتا قیدینین پاکشتا دا طول اقلیتون دی نو من حکومت لپکار دی چی دا اقلیتون تحفظ که اسلام بہترین نظام دے خوک دا اقلیتون راولگی و پا اسلام اعتراضون شروع کی دلائل نہیں و تنقیص کئی تنقید کئی او دا اسلام عیب خلق دنیا تا دخکارا کئی نبیا پکار دادی چیئے دا ملکا و شڑی یا والا سزاوار کی
دا دا مسلمانانو ملک دے دا اسلام پا دا بو تالا دا تنقید دا تنقیس حق نہیں پا قاتل امرکی امامان دا کفر انہم دی چی دی لا ایمان لہم نشد قسمنا دیلا دا پار دا دی انتہون چی دی منشی یا ترغیب ولی نجنگی گئی دا قونسا چی ماتی قسمنا قصد کرے پرا اسطلو دا پیغمبر کما کما کرا میں نبی علیہ السلام آجر کرے اور دی شروع کرے پتا سو اول زل مکی والا اول زل ظلم کرے جو مسلمانانی مہاجر کرے اسم کفار اول شروع کرے اسلامی ملکوں نے باندھے خیٹے چولی دی اہرے گئی دینا اللہ دے لائق دے چویرے گئی دینا کہ وہ ایماندار وہ جنگی گئی دی سارا شپاگ نتیجے پدے مرتب کئیو عذاب بلاور کی اللہ پلا سنستاس دیم رسوابے کی درین انداد بہو کستاس پدی سالورم شفا بہو کی دسینو دا قوم ایماندارو پینزم لری بکی غصہ دزلون دا دینا یا دا مومنان دزلون غصہ چمری کیا غصہ بختم شی یا وہ پلون کی اسلام تا غصہ دا چھ مردار دیکھنا غصہ تیو آتا اور میرا بانی بول کہ اللہ پچھے چھ رضا ہوشی دے ایمان توفیق بار کی اللہ پیو دے حکمت والا خیال کوئی چھ پری بخودلے شئی علم پا مانا تویز بقرہ کی منگیلی لانے دی بلکڑی اللہ کسان چھ جہاد کا استحسنا نیدی نوری سوا دا اللہ دا رسول ایماندارو نوالی جار از دا دوستان اللہ خبر استحسن پا عملونو دے مانے داو چھ مکی والاو بد خانہ کعبے عبادی کولا وسم کفار چیری زن زن کی جماعتون اللہ چاندے اور کئی زن زن کی مدرسولا تو ان دے ملک سختی دے رہا و شروع شوان افغانستان کی اور دے رہا زادی دا اگی چھ دا چاہ سے کار کرتا و مطلوبا نداغا سے کاری پلار رور والا ننیسی دلتے چھتولا قرآن ختم آئی اور کورونا والا سوزی اور دارنگی دلتا جماعتین و مدرسی سوران شد سو معطل شد در زنن کالجین سواد کی جل کری دی چه تاستا دغایی اور محتویمان والا شیدان کلو افغانستان کی والا باقی امامان لم ترخاور که راغلی انگریزان پیسی دا غوی دی اور دارنگی تالیبانو دا کم چی پکی تالیبانی اغول خرچم ور کئی مالتے سہولت جوڑ کرے دے مجھے دا کافر پا خرچو مشہدہ نقبلی گی کتے جماعت مدرسہ جوڑائی اول خیلی جوڑائی را نہیں او کا جوڑائی نہ دے باندی چی کوپر پا کی دا قبول نہ دے ندی مناسب مشرکان اللہ مکہ والا وان خانہ کعبی آبادی کا والا چی جوڑ کی جماعتنا دا اللہ شاہدین گواہی کہن کی علان پوسیم فزانون اقبلو بل کوپر پا کوپر وہ سوال دلے راجی چھ کم کافر زانتا کافر ہوئے لے دے نو جواب بد پرستی کولا نو دا شہادت بالکو پر دے کنا قرآن نمانا نو دا شہادت بالکو پر دے کنا نبی علیہ السلام نمانا نو دا شہادت بکو پر دے کنا لکہ پخلی امنوی نو دا شہادت بکو پر دے تفسیر کبیر چھ گواہی کون کی بزانون بکو پر دا کسان برباد شیع عملون دے دی او پور کی بدیان شیع انجیز والا چھ سونا پیسے لگئی نو بے پائی دی دی اور اس وزنی جماعتون نم پیسے ورکئی خواہت والا دادا سن زینم جوڑائی اور اکثر دا عرب پا شکل کراویتی نو جماعت با جوڑائی خو پلوڑے جوڑائی چھ دوران اخکاری پناہ جماعت اللہ نو جوڑائی با جوڑ کے انڈیر جوڑ کری دیکھیں بے علید آقا چانس دے نو اللہ وائی کہ جماعت مدرسہ جوڑائی خو چاکی دیا نئی نو دوکا کیے گا پینا پر بادشین دے عملو نا دے دی و اندستر خدے ناراض و پی نارہم خالدون و پور کے بامشائی اللہ وائی جماعت جوڑاول دا مسلمان کار دے و نن مسلمان دونا بے غیرت شوے دے چی چر تخ پل قلاو بنگڑا جوڑائی دکان جوڑائی نو پا بازار کی کھٹ کی خودلے دے چیز ما دکان جوڑی گی غریب ام چاندہ لالا ہو کئی بگلہ بھی جوڑی گی پا واسمینی کی گی چاندہ اچھ جماعت جوڑی گی نو مسلمان دونہ بے غیرتہ دے چاگا کھٹ پا بازار کی غڑاولے نسو کی بس دا حال دے چاہو پا دے کی درب نکتائی چیز طول خلق و پیسے پا کی ولے گی ولی یوم مالدار ہے چی جوڑ کی نو دا غریب سواب نشبا چا سے وکی دا نتویلا واسی زمان ذاتی رائی دادا چی سڑے پا کور کی لس کمرے جوڑائی پینزے جوڑائی
اور مثال کا پیو یو کمرہ 50,000 روپے راضی اسی بات نہ دا چلور دی جوڑی کی وے دے کم ای دی جمعہ تا گزار کی کہ چلور 15 مسلمانان جو دغش نو مدرسہ جمعہ تو جوڑنی شی زو مرکز دے دو پنج پیر غریبانان خلص پارے شی دے ناظمان او چلورم کال دے زکا صدا بارہ درے کال خزمہ دے ہجرت تو شو اللہ غسی زیر تعمیر دے ما یا ظلی ویلی چه دا سگران خبر نه دا چل سوا پنج پیران خوب ای کنه بای ای با او چه هر یا پنج پیران دا زلی کی چل سوا نه دیر دی و زما چل سوا کنه یا لک روپای شی ورکاولی دیا دا خپل خرچه نم پا کال کشی کنه دا تروری دا خوری دا ببای دا ماسی نه نه چه چل سوا پنج پیران دا اولگی و سو روپای شوی چل سلکا کنا چلس کروڑا وی چلس کروڑا تیرا جی چلس لاکا شوی یا چلس زارا خوب ای کنا وسم تقریبا شل زارا خواب شاب وی پا پنج پیر کی ترجم خو نیل اگر بار راویتی سوکی مپلی خوری او سوکی زرور بی خوری وچی دا وست ترجمی لرا غیلی او پانچ پانچ هزار پزان لگئی او پانچ پانچ هزار اورا چوی مرکز او چاد بجول نیشی رازم بی غیرتو بی کنا البته تبلیغ والا تکړه دی بچاږي یو ځل مرکز ته پزړکړه نو بیا چاندار نه وي هغه تکړه دی په قربانۍ کې هغه ډېر تکړه دی او کا چې دلې تبلیغانو د شاطیانو جوړه وي د شاطیان خو نه ورارته نو تبلیغانو به ورارتېلې وې زموږ د مراکز اوس د اسمان سلوبې کولې دا بس شیطان دې لوی کار کوي حرامي دی نو اللہ اللہ جمعات جوڑول مدرسہ دا دا مومین کار دے پا کار دا دے چھ من زیتی خرچا خپلو مساجدو خپلو مدارسو تکو ذکر ها پینزی سی پیاتے دی انما یا مر اقنان جوڑائی جمعاتونا دا اللہ یو اغا سوک چھ ایمان روڑائی پا اللہ دیم والیوم الاخیر پا رزد آخرت دا واقام صلاح درہی منز درے واتا زکا اور کئی زکاة سالور ولم یخش الا الله او نیری گی مگر دیو اللہ نا دا پینزی صفات چی چاکی نچی جماعت جوڑ کو کلن یا بازن سواب دا غا دے پاسا دا کسان ولایت قریب دا کسان چی شی بدلار مندون کنا نا دا پینزی صفات چی دائی نا دا جماعت والا دی دا جماعت جوڑے دا پر دو قسم دی یو ظاہری آبادی دا یو معنوی آبادی دا ظاہری آبادی خیدا دا چی با جوڑے کا کلن یا بازن متفقن علی حدیث دے دا بخاری و دا مسلم دا اسمان سے پنقل چی من بنا للہ مسجد دا چاچی دا اللہ دا رضا دا پار وڑکے جماعت جوڑ کا بنا اللہ لہو بیتن فی الجنہ اللہ بلا پا جنہ کی لیا بانگڑا جوڑا کی جماعتونو باندی خپل مال او پا مدارسو دا دا بخاری مسلم حدیث تے مشکا جلک صفحہ وش پیتا کرے او بل حقیقی جوڑا ول دی نا حقیقی پا عمالو باندی دی قاضی سانا اللہ پانی پاتی لکی چی براد دا پا بادول دا جماعتونو سرا ہمیشوال دا عبادت یو دا ذکر دا دعا درس دا علم دا درے او دا قرآن دا سالور دا نکتا دا زان سرا نوٹ کئی دا وچار تا پیدا نکئی چی قرآن درس پا کم جماعت کی نو اگا آباد دے اور چی دا قرآن درس پا جماعت کی نو اگا قرآن دے ذکر پا کی عبادت پا کی اور علم علمی حلقی پا کی خیر فضائل و تعلیمی نو دام سن صحابات دے ہوا درس العلم والقرآن سلور خبر مساری کڑی سلورن جل یو سلوت سلوی خان یو انشاء عبادت پینزا وقتا من لبازی دیم جماعت کے با ذکر کے خوچق بانوے و درس العلم علمی حلقو کے با کینی والقرآن او دا قرآن درس بائی دا سلور خبری دارنگی قاسمی آتم جلی و سلوت سلویخ کی ویلی ذکر و درس العلم بلکہ درس العلم پکی عجل و اعظام دے روحلمانی لسن جل کی وی چانشا عبادت و ذکر و دراست العلوم شرعیتی پیها و علوم شرعیہ دا غو درس پی و دا قرآن دا درس خصوصی نکتا دا تفسیر المساری کی دا و درس العلم و درس العلم والقرآن نورم ویلی دیم یقیناً جوڑائی جماعتنا دا اللہ آسو چیمان روڑائی پا اللہ پرز داخرات و دعی منزل اور کئی زکاة او نیرے گی مگر دیو اللہ نا قریب دا چدیشی با دے دات مندونا دوازی صحابہ و منز کی مناظرہ رالا
سوکو علی و عباس و علی پور کوٹی والی مسلمان شو رضی اللہ عنہ عباس رضی اللہ عنہ بدر کی تڑل شو بے مسلمان ہو علی با الماستان مخ کی اسلام راوڑے عباس رضی اللہ عنہ چھو موخم دخان کعبی آبادی کولا دا زمزم لنگر بمبر کون جواب اے گرزوی خلو بول دا جنو آبادی دا جماعتی ذاتمن کمن کا ایمان ایمان عبارت پاسد مزا شاند ایمان دا وچا چی ایمان روڑے پالا